دا شرق غړې تلویزیون ډېرو درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم. شمس رحمان صاحبزاده یم او د دې ساعت خبرونو درته ښه راغلاست وایم. د کونړ ولایت د کرنې ریاست مسؤلین وایي د څو لسیزو جنګ جګړو او بېلابېلو لاملونو له امله د دغه ولایت ګڼ شمېر ځنګلونه پرې شوي دي. دوی زیاتوي د ځنګلونو د بیا احیا په موخه حکومت او مرستندوی ادارو هڅې پیل کړي چې له مخې یې د جیف برنامې له لارې په دوه ولسوالیو کې 2900 هکتاره ځنګلونه رغولی دي. د دغه ولایت اوسیدونکي د ځنګلونو د بیا احیا په برخه کې ترسره شوي فعالیتونه ستایي او په دې برخه کې د لا زیاتو هڅو د ترسراوي غوښتنه کوي. په ختیځ کې کونړ یو غرنی ولایت دی چې ګڼې شنې او غرنۍ درې لري. د دغه ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي د څو لسیزو جنګ جګړو او بېلابېلو لاملونو له امله په یو شمېر ولسوالیو کې ځنګلونه په ډېر بېرحمانه شکل پرې شوي دي. دوی وایي د اسلامي امارت له حاکمیت وروسته یې د همکارو مرستندوی ادارو پر مټ د ځنګلونو د بیا احیا هڅې پیل کړې چې یوازې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې د جیپ برنامې له لارې 2900 هکتاره ځنګلونه رغولی او په 321 هکتار ځمکه یې نوې بڼونه جوړ کړي دي. د کونړ د کرنې رئیس همداراز د ځنګل ساتنې او رغونې په موخه د کلیوالو ولسي شوراګانو د جوړېدو او له هغوی سره وخت ناوخت د سلا مشورو خبره هم کوي. جنګونو مختلف بمبارونو همدغسې په دې ګډوډیو کې د قاچاقبرانو مختلف لامرونو له وجې کونړ ډېر برخې ځنګلات تخریب شوي دي، څه سوځېدلی دي او څه قاچاقبرانو راڅخه ښکته شوي دي. نو امارات را تک سره نو ډېر اعظمي کوشش کړی ده چې د ځنګلات څنګه د قطع مخنیوی وشي، څنګه احیا شي. په دې برخه کې مختلف پروګرامونه په کار اچول شوي دي. د جیپ برنامې له لارې د اسمار ولسوالۍ د اوغز باغ درې په وروستۍ لرې پرته برخه کې هم ځنګل رغول شوی او ډېرې پکې د چارمغزو ونې کینول شوي دي. د دغې سیمې اوسیدونکي د ځنګل د بیا احیا چاره ستایي او له مسؤلینو په دغه ولایت کې د نورو ځنګلونو د جوړېدو غوښتنه هم کوي. که په بېرحمانه ډول باندې ول شوي او اوس مونږ ته دا چارمغز د خلکو راکړه کور دی ودانی کوم لرګي چې تاسو ویلی دا د جیپ پوسټ سي د خاله موږ ته راکل شوې دي او ډېره ښه نتیجه ورکړې ده او د خاورې مخنیوی کړی دی او نور غواړو چې نور لرګي او نور کومکونه زموږ سره وشي. خلکو ته ډاډ ورکو چې مونږ د غزانه کړو دي ساتنه مونږ په خپل لغه باندې کوو. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې مسؤلین وایي د جیپ پروژې له لارې د ځنګلونو د احیا او نو ځنګلونو د رغونې فعالیتونه ترسره کوي. د دوی په خبره په اسمار او ماڼوګي ولسوالیو کې 2900 هکتاره ځمکه ځنګلونه رغبلي او تر څنګ یې په ځایي میشتو میوه لرونکي بوټي هم ویشلې دي. دغه دوه ولسوالیو کې موږ تقریبا 2900 هکتاره ځنګلونه بیا رغولي دي. من دوه ډوله فعالیتونه لرو په ځنګل پر رغونه کې چې یو د ځنګل رغونه ده، یو د نوي ځنګل جوړول دي چې په دواړو برخه کې د ځنګلي نباتاتو په اساس باندې د غوزانو او همدارنګه د ناجوګانو نیلګي خلکو ته ورکړل شوې دي. د دوی د معلوماتو لمخې د بدلی معاشیت پروګرام لمخې یو شمېر نور فعالیتونه هم تر سره کړي چې موخه د ځنګلونو د پریکون مخنیوی دی. دوی زیاتوي چې د ځنګلونو د احیا پر مهال ټاکل شوی ځنګل قرنطین کوي او هلته د خلکو او څارویو تګ منع کوي تر څو ځنګلونه په ښه شان سره ورغول شي. دوی همدارس په دغه ولایت کې د شلو ځنګل ساتنې ټولنو د رامنځته کېدو، عامه پوهاوي د غونډو ناستو او د چرګانو د فارمونو د جوړونې تر څنګ د اوبو د ذخیرو د جوړېدو خبره هم کوي. هیر د نوی چې په دې وروستیو کې د کونړ په ګډون په ختیځ نور ولایتونو کې هم د ځنګل ساتنې لپاره شنه کې ته منزور شوی او په فعالیت پیل کړای. په ننګرهار ولایت کې خلک د سړک پر سر پر اخلاصو لوخیو کې د خوړو د پلور او پیر پړه اندیښنه څرګندوي او زیاتوي چې ښاروالۍ باید د دغې چارې د مخنیوي په برخه کې د پام وړ اقدامات ترسره کړي. روغتیا پالان هم د دغه ډول خوړو کارول د روغتیا لپاره موزر او په بېلابېلو ناروغیو د اخته کېدو عمده لامل بولي. د ښاروالۍ مسؤلین بیا وایي دوی د عامې روغتیا او د یو شمېر نورو ادارو سره په ګډه د دغې چارې د مخنیوي په موخه یوه کمیټه جوړه کړې ده.
د سړک پر سر خواړه او د خلکو اندېښنې. دلته د ننګرهار مرکزی ښار جلال آباد په بیلابیلو واټونو کې ګڼ شمېر خلک د سړک د غاړې سر خلاصې خواړه خوري چې دغې چارې ښار میشتې اندېښمن کړي. دوی زیاتوي چې له همدې لارې بیلابیلې مزمنې او ساري ناروغۍ له یوه بل ته انتقالېدای شي. دوی له حکومتي مسؤلینو او په ځانګړي ډول له ښاروالۍ غواړي چې مخه یې ونیسي. خلاص خواړو په اړه باندې مخنیوی وشي چې ترڅو ګران هیوادوال په مختلفو ناروغیو باندې اخته نه شي. سړک نه ګردونه غورځي او ځوانانو ته او همداسې نور مشرانو ته مریضان همدې نه پیدا کیږي. دغو نه سل رقم مریضان مریضیا پیدا کیږي. نو دغه لپاره دولت نه موږ دا جدي غوښتنه ده چې دې باره کې تصمیم قاطع ونیسي. په همدې حال کې بیا په دغه ولایت کې روغتیا پالان د دغه ډول خوړو کارول له زیانونو خوندي نه بولي او زیاتوي چې په کارولو سره یې خلک په بیلابیلو ساري ناروغۍ وخته کیدلی شي. لاس ناروغۍ چې ډېرې کامن دي او دلته همدا خوار او غریب ملت ورسره لاس او ګریوان ده. نو دا د هماغو څنګه کیږي سبب کیږي چې هغه کې دغه موریکه شوه او زیړی شو تور هپاټایټس ورته وایي تور زیړی او دغه شیان چې دي ایچ بی ایس ایچ سی وي موریکه شوه نس ناسته شو غذایی تسمون شو. د دغه ولایت د مرکزی ښاروالۍ مسؤلین هم تر یوه بریده یاد ستونزه مني او د مخنیوي په موخه یې د عامې روغتیا او یو شمېر نورو ادارو سره په ګډه د هلو ځلو خبره کوي. د پلو لارو سړکونو په سر باندې چې هغه سرخلاصې خواړه چې خرڅېږي مختلف ډولونه لري چې د حفظ الصحې برخه تقریبا تر ډېره پورې چې په دې کې د ستامې ریاست او ځینې نور ریاستونه هم موږ سره دخیل دي. موږ دوی ته بار بار په دغه برخه کې دوی سره خبرې کړي دي. ځینو برخو کې دغه چاره عملي شوې ده. هغه چې هغه ساحې چې لا پاتې دي هغوی ته مو خور کړې تر څو دوی هغه د خپل حفظ الصحې برخې مراد. دا لومړی ځل نه دی چې خلک د سړک د غاړې سر خلاصو خوړو پیر او پلور اندېښمن کړي، بلکې تر دې وړاندې هم ورته غږ پورته کړی او له مسؤلینو یې د حل لارې د راویستلو غوښتنه کړې ده، خو تر اوسه یې مسؤول چارواکي په مخنیوي نه دي توانېدلي. دا چې دا ځل به یې مسؤلین مخه ونیسي او که نه، دا هغه پوښتنه ده چې وخت به یې ځواب کړي. ډېرو درنو لیدونکو او اوریدونکو د همسو نور لنډ خبرونه. د جلال آباد ښاروالۍ لخوا د ښار په مختلفو برخو کې د عمومي او فرعي سړکونو د ګلدانونو جوړولو چارې پیل شوې دي. دغه ګلدانونه اکثره د تلونکو وسایطو له امله تخریب شوي چې اوس یې جوړېدو او رنګ کولو چارې ترسره کیږي. د ښاروالۍ مسؤولین ښاریانو په ځانګړې توګه له موټر چلوونکو د ګلدانونو حفظ او مراقبت د ځانګړې پاملرنې غوښتنه کوي. د پاکستان د کورنیو چارو وزارت ویلي چې د افغان کډوالو د ایستلو دویم پړاو به ډېر ژر پیل شي. د یاد وزارت وزیر محسن نقوي دا خبرې ادویناما له مرستیال په مشرۍ د ملګرو ملتونو له پلاوي سره په کتنه کې کړې دي. نوموړي ویلي چې هیواد افغانستان کې سوله او ثبات غواړي او زیاتوي چې پاکستان په دغه برخه کې هر ډول همکارۍ ته چمتو دی. د یوناما مرستیال به د افغان کډوالو دوهې غونډې په برخه کې د پاکستان رول ستایلی او زیاته کړې ده چې ملګرو ملتونه له افغان کډوالو سره د کډوالو ستنېدو په اړه په ګډه سره کار کوي. د لغمان ولایت مرکز مهتلام کې یو شمېر بڼوال وایي چې په دغه ولایت کې د سرو املوکو بڼونو ښه حاصل ورکړی دی. دوی وایي د اوبو کمښت او د حاصلاتو پلور لپاره د بازار نشتون له امله له ستونزو سره اوسمهال مخامخ دي. په یاد ولایت کې ډېری بڼوال چې د کوکنارو کرکیلې لاس اخیستی له سرپرست حکومته غواړي چې د اوبو ستونزه ورحل او د حاصلاتو لپاره مناسب بازار هم ورته پیدا کړي تر څو دوی وکولی شي خپل محصولات په اسانۍ سره وپلوري او له مالي زیانونو څخه هم وژغورل شي. د میدان وردګ ولایت په نرخ ولسوالۍ کې د خلکو مالي ملاتړ د 20 کیلومتر سړک د رغولو چارې پیل شوې دي. په همدې موخه جوړ شوې غونډه کې د نرخ ولسوالۍ صبغت الله نافظ ویلي چې سړک د ولسي خلکو، ملي سوداګرو، د ولایت مقام او ملي دفاع وزارت مالي ملاتړ لغول کیږي. د دغه سړک د پراختیا لپاره لسګونه کورونه تخریب شوي او د خلکو باغونه هم ورسره له منځه تللي دي. د یادولو وړ ده چې د اسلامي امارت په حاکمیت سره په ټول هیواد کې د رغولو او بیا رغولو چارې په چټکۍ سره اوسمهال روانې دي. د خبرونو دوام. کونړ کې کروندګر وایي د کرنیزو ځمکو لپاره کافي اوبه نه لري. د دې په خبره سږ کال یې د اوبو د نشتون له امله زرګونه جریبه کرنیزې ځمکې شاړې پاتې شوې دي. کروندګر زیاتوي ټوله ګټه وټه یې همدغه کرنیزې ځمکې دي چې د ژوند اړتیاوې یې ورپورې تړلې دي. بل لور ته مسؤلین بیا ډاډ ورکوي چې په اړونده برخو کې لازم اقدامات کوي او د ولس ستونزو ته رسیدنه کوي. د اوبو نشتوالی د کونړ په اسمار ولسوالۍ کې د کرنیزې ځمکې په وچو دښتو بدلې کړي.
د دې ولسوالۍ خلک چې ژوند یې په کرکیله ورټول او مختزي وایي د اوبو نشتوالي لسګونه جریبه کرل شوي پستونه وچ او ځمکې شاړې کړي. بزګران وایي ډېری کرنیزې ځمکې لري چې د باران د اوبو په تمه یې کري چې زیاتره وخت حاصل ته رسېدلي پستونه یې سوځي او د دوی خوارۍ له منځه ځي. ځمکې زمونږ دا څونه چې د چا څونه ځمکې دي، بس خدای فضل داري او ښه پوره ځمکې لري، خو للمه دي. اوبو ته ډېر ضرورت دی، بس اوبو خلک بې وسه دی. فصلونه خو سوځي، کال په کال سوځي. سر یې ولورکړو، خیماتي سر یې په ټریکټر نن سبا زر افغانۍ ګنټه اخلي. توره سره غالبا په 3000-4000 افغانۍ بورۍ ده. دغه شان سپینه سره هغه ورکو بیا چې پسرلی راشي، بس اوس وځي، هر څه بس همداسې ختم شي. د اسمر ولسوالۍ بزګران وایي د کونړ دا مست سیند له کلنیزو ځمکو چېرته لرې نه دی او په څنګ کې یې موجونه وهي، خو د دوی ځمکې د دومره اوبو سره بیا هم په شاړو دښتو بدلې شوي دي. دوی وایي که د دوی دې للمي ځمکو ته د اوبو رسولو په برخه کې اقدامات وشي، نو لرې نه ده چې په ټنونو غلبه ترلاسه کړي. خو دا څو کاله کېږي چې مثال وچکالي ده، چې نه وچ شوي دي، سیند کوزه دی، واله نشته، دا خو ډېر ضرورت لري او دلته باید داسې کارونه وشي هغه اینده ودري. ډېر ضرورت دی ځمکو اوبو ته، که چېرته دا اوبه راچوتې شي یا بند جوړ شي، نو دا کمې ځمکې تاسو ته ښکاري دلته. انشاءالله راځي چې دې خلک بیا بس مجبوري خوارې ته ضرورت نه ګرځېږي. بل لور ته کونړ کې د اسلامي عمارت مسؤولین د اسمار د ولسوالۍ د اوسېدونکو نیوکې او غوښتنې پر ځای بولي او وایي هر وخت یې د ولس غوښتنو ته رسېدنه کړې او تر څنګ یې ولاړ دي. دوی وایي په دغه اړه یې د یو شمېر موسساتو سره خبرې کړې او ډاډه دي چې د ولس ستونزې به حل شي. هغو ته موږ یو ښه ترتیب نیولی دی او د موسساتو سره هم موږ په دې باندې ډېره بحث مباحثه کړې ده او انشاءالله ولعزیزه د دې دپاره موږ یو کلک تصمیم لرو او د دې دپاره موږ یو ترتیب لرو چې دغه کارونه ورته موږ وکړو. هغه سیمې چې هغو ته رسیدګي لږه ګرانۍ او موږ ته هم په دې کوشش کوو چې دغه د اوبو ترتیب ورته دواړه برابر کړو او ځینې د اوبو دپاره زموږ دا کوشش دی چې دلته د اوبو داسې یو ترتیب برابر کړو چې د ناپاکه اوبو نه دا وژغورل شي. وچکالی هغه لویه ستونزه ده چې د کونړ په یو شمېر لرې پرتو سیمو کې ورسره خلک مخ دي. څوک د څښاک لپاره او څوک د ځمکو د خړوبولو لپاره د اوبو رسولو غوښتنه کوي. پرویز مومند، شرق رادیو تلویزیون، کونړ. ډېرو درنو لیدونکو او اورېدونکو، اوس هم د نړۍ څو لنډ خبرونه چې مسعود ارزه به درته وړاندې کړي. د اوکرين پوزوی د شپاړه سلوتکلو جملې څخه چې متحدینو ورکړي دی ویره غورځېدلې ده. د اوکرين پوز په بیان کې ویلي دغه جنگي جیټ الوتکه هغه وخت راوغورځېد چې روس په اوکرين باندې د میزایلو ډون الوتکې یو برید ترسره کړ. د اوکرين دفاع وزارت د الوتکې د راغورځېدو د واقعي پلټنه کوي. بلخوا د روسیې دفاع وزارت وایي چې د بلګروت او یو شمېر نورو سیمو کې د اوکرين شپږ ډرونه ویشتي او راغورځولې دي. د اروپایي ټولنې د بشري مرستو کړکیچ د مدیریت کمشنر وایي په لویدیځه غاړه کې وضعیت نور د خرابېدو په حال کې ده. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش هم د اسرائیلو غوښتي چې په لویدیځه غاړه کې د پیل شوي عملیات ژر تر ژره ودروي. دا څرګندونې له هغې وروسته شوي چې اسرائیلو دفاعي ځواکونه وویل د عملیاتو په دویمه ورځې لویدیځه غاړه کې 15 وسله وال هلته وژلي دي. ډېرو درنو لیدونکو او اورېدونکو، دا د دې محل خبرونه. تر بیا ښې چارې، لوی الله مو مل شي.